السلام علیکم قدرمندو کتونکو پیرزونې د وخت کې چې دی زه موجود یم ګلګت عطاباد جهیل سره عطاباد ډنډ سره ډېر ښایسته سیمه ده دغه سیمه ده چې څه وخت کې دلته کې سیلاب هم راغلی او دا بند شوی و او بیا خلاص شو پوره نقصانونه یې وکړل خو ډېر ښکلی اوبه دي شته کې شنې اوبه دي او دلته کې چې دی نو د سیلانۍ دپاره هم ښایسته ځای دی خو نن چې دی نو ورکینګ ډی دی یعنې چوټي نه ده نو دونه ګڼه نشته او بل مازدیګری هم دی خلک واپس دي خو بیا هم څه ملګري راغلي دي د بره نه راکوش ول دغه روډ دی بره او د هغې نه راکوش ول یو ملګری پکې زمونږ چې دی نو ریاض غفور صاحب دی راغلی دی او ډېر خوشحاله دی د اوبو ته او ډېر خاندي هم ده نه پوښتنه کوو ریاض غفور صاحب سلامونه پیرزونې ډیره مننه کوم ستاسو هم د کور ودانې او څه کوئ دلته څه کوئ ستاسو نه تپوس کوو دلته څه کوئ راغلي ډېر خوشحاله ښکاري دلته د شنو اوبو له دې غټو غټو غرونو له خو باله سړی راځي چې د پېښور په هغه تنګو کوڅو کې او په شور ماشور کې تنګ شي نو ځان دلته سکون غېږې ته راورسوي نو سکون له راغلي یو موږ وایو چې لږ سټرس نه لرې راشو څنګه ولګېد دا ځای او لکه د اوبه بیا د موسم د دې ځای یاره په دغه کې موږ اورېدلي وي د پریانو د پریو کا وطن که نه د شهزادګانو د خاپیرو وطن نو یقینا چې د خاپیرو وطن دی هغه توربان دی او هغه هغې نه د خدای وساتي توربان دی نو د الله وساتي او خاپیرې پسې راغلي یو شهزاده راغلی دی نو ډېر ښایسته ځای دی ډېر زیات خوښ شو او زه وایم چې یاره د خیبر پښتونخوا نه پنجاب نه یا د ملک د نورو سیمو نه چې څومره هم خلک راځي نو دلته د ګرځېدو دپاره په دې اوبو کې یا هسې پیاده ګرځېدو دپاره ښه ښکلي سهولتونه دي او ښه ښکلې فضا ده خلک دا انجوی کولی شي یو بله خبره دا ده چې تاسو خو په خپله خبریال یې جرنالیست یې او د دغه شعبې سره ستاسو تعلق دی بهر ملکونو کې چې داسې ځایونه ولیدی شي ډېره ګڼه یې او د دې نه ډېره زیاته پیدا اخیستی کېږي څه وایې زموږ د دې نه څونه پیدا اخیستی شو خاص کر ټوریزم نه او عمران خان هم وایي چې یاره زموږ ویژن دی بیا د خیبر پښتونخوا وزیر اعلی چې دی هغه هم سوات مخکې کوي دا خو جدا صوبه ده مطلب ګلګت بلتستان خو بیا هم د عمران خان جورسټکشن کې راځي او بیا د هغې په لنډو ورځو کې د هغې وزیر اعلی هم دلته راغلی دی څه وایې څومره پیدا پورته کولې تاسو داسې سوال وکړو چې دا ډېر غټ جواب غواړي خو زه به ته دا ووایم چې لا تر اوسه پورې چې زموږ ذهن د دې خبرې نه نه راوتی چې یاره چکر لګول یا داسې د سیل سپاټو ځای ته تلو ته موږ د مستۍ دا لفظ دی چې دا ترې موږ لرې کړی نه وي او موږ دا ویلي چې ذهن تازه کولو له ځو نو زموږ دا کنسپټ نه چینج کیږي زموږ ډېر ملګري اوس هم دا وایي یا ډېر کسان دا سوچ لري چې یاره تاسو که فرض که چکر له ځئ وایي دا مستۍ کې راځي که نه نو زه دا وایم چې یاره دا به پروموټ دغه شان شي چې موږ دغه سوچ له منځه یوسو موږ راشو په چوټۍ کې دلته راشو بجای د دې چې موږ یو ځای کې هغه تیرو او په شور کې تیرو نو هغه بند ځای کې پرېږدو نو سټرس او ډپریشن طرف ځي تاویل او ماویلي دي څه ورته وایي ګیلې معنی دي نو زه ننواتې دي نو باید چې موږ هغه هر څه پرېږدو دلته راشو او دلته دلته یو څو لمحې د خوند تېري بلکل وړاندې ځو تاسو ته زاري هم ښیو ښه کتونکو تاسو وکتل ریاض غفور صاحب ډېر ښه تکړه خبریال دی زه به کې ځان راوستو چې باید تاسو ته دا ښایستونه وښیو څنګه چې ده وویل که نه چې یاره دا د سیل سپاټې او دا د مستۍ شی نه دی کوم چې ډاکټران دي پوهان دي هغه وایي چې کله تاسو کې ذهني ناروغي راله جسمانی ناروغي راله نو تاسو د صحت افزا ځای ته لاړ شئ صحت افزا ځای مطلب دا دی چې هلته اوبه پاکوي ماحول پاکي هلته پلوشن دی او هغه چې دی نو د دنیا خلک هغې ته ځي نو که داسې خپله فیملي او خپله هم د کار نه سړی ستړی او داسې ځینو ځای لاړ شي نو د هغې دا پیدا وي چې ده ته بیا د میډیسن ضرورت نه وي د ډاکټر ضرورت نه وي او دغه رنګې چې دی نو بلا مسلې چې دی نو د ده حل کېدی شي هم د دغه چکر سره د دغه یخې هواګانو سره د دې پاکو اوبو سره او د نوي نوي ځینو لیدو سره نو دا موږ د دې وجې نه کم کسان نشي راتلی کوشش وکړی دی چې هغې ته دا نظارې موږ د خپل چینل د لارې وښیو د خپل یوټیوب او د خپل فیسبوک د لارې وښیو چې هغې هم د دې نه خوندونه والي او دلته کې راشي او دا ځینې ویني چې الله پاک زموږ وطن له څومره ښایست ورکړی دی څومره چې دی نو دې له ښکلاګانې ورکړي دي او دغه ښکلاګانې په بهر ملکونو کې یوازې نه دي دا چې دی نو زموږ په وطن کې ډېرې زیاتې دي ځای په ځای دي نو دا تاسو چې دی نو دلته راشئ او د دې ځای نه خوندونه والئ